یوازې یو سړی دی چې په خپل شتوالي سره یې په 70 ملی متری پرده د ځان څرګندونه وکړه. یوازې یو سړی دی چې د هغه خبرې اترې زموږ د ژوند برخه جوړوي. او دا یوازنی سړی دی امیتاب بچن. ډیر لږ کتونکي به د سات هندوستاني په اړه په دې ګمان وي چې یو ځوان سرباز څوک چې مري او له هغه څخه بیا تلپاتې اسطوره او کیسه جوړیږي. خو امیتاب بچن د تل لپاره همداسې یوه ناڅرګنده معما او پیښه دی. اوږد قد او غیر رسمي او له هر څه ازاده څیره هغه تر اوسه ځان د یوه ځان پالي او رسمي اتل په توګه ساتي. په کمیډي او اکشن دواړو کې هغه په طبیعي توګه ځلیدلی دی. هغه په ډیر صداقت سره د یوه جګړهمار او هوښیار جنایتکار په توګه په همدغه چوکاټ کې لوبیږي او په تلپاتې توګه هغه د کرکټر په اړه د ځیرکۍ ډکه کتنه له ځان سره لري، ځکه نو دی د طبیعت له تړلي او خوځون سره یو ځای حرکت کوي. امیتاب کله هم د تجربې د بهیر له منځه ځان نه بیلوي. کله چې دغه لوبغاړی سندربولي ته ځان سپاري، هره ملي سندره له ده سره جوړښت مومي. او چې کله دی د تلویزیون د ویندوی پر ځای کینی، دی ټول هیواد خپلو څوکیو ته ورکاږي. دا آسانه ده چې ووایو ولې امیتاب بچن د زریزې اتل وبلل شو. دا ځکه چې امیتاب بچن په رښتینې توګه یوه هندي افسانه او اتل دی. دغه له ماما ډک غږ کې څه شی دی چې په فریاد کې خوند او په ویلو کې آرامي ده؟ دا د کوم لویدیز کلاسیک نه دی او نه هم هندي کلاسیک دی. نه هغه دی او نه دا. نو بیا دا فوقلاده کایناتي ځواک چې جسم او روح تسخیروي څه شی دی؟ تر اوسه هم د ده څرګندونه نه ده شوې. د اوسکار وړونکی تام بلک د ده د غږ ستایوال شو. مایکل جیکسن په خپلو جوړونو کې د ده د غږ پوره وړی. په نړیوال ډګر کې دی له اندریو لالیود ویبر او شکر کپور سره ملتیا کوي. دا له توازو ډک نبوغ ای آر رحمان په رښتینې توګه یوه بېسارې ځیرکي او هوښیاري ده. د موسیقي ژبه یوازنۍ ژبه ده چې احساسات یې ډیر پیاوړي او قوي دي. دا کولای شي چې له ژبې، طبقې، مذهب او نور هر څه څخه اوچت حرکت وکړي او کولای شي چې خلکو ته خوښي او خوند ور په برخه کړي. کله چې ما په تجارتي کمپوزونو او داسې نور څه پیل وکړ، موږ احساسات ووهل. کله چې ما په مسلکي لحاظ پیل وکړ او ما خپل لومړنی فلم ته سندره وویله، هغه په رښتیا هم یو معنوي ارزښت و. کوم څه چې د هغه په غیر فلمي سندرو کې د هند په نیمه وچه کې د سوني موسیقي لخوا د اوچتیا بیلګۍ سمبول شو، هغه د رحمان هغه تلپاتې سندره ده چې د وندې ماترم په نامه وه. مورې تا ته د سلام وي هغه سندره وه چې د وندې ماترم پر اساس باندې جوړه شوې. دا هغه څه وو چې نږدې سل کلنې سندرې ته یې نوی روح او ژوند وباښه. او دا هغه څه شو چې هر ځوان ته په هیواد کې دننه او باندې دا شعور ورکوي چې ګواکې دی د دغې خاورې اړوند او په دغه خاوره پورې اړه لري. همدغه لوی سندرغاړی ای آر رحمان دی چې د هندي اسطورې لوی ځای د ځان کړ. لږ داسې کسان دي چې هغوی د دې نامتو والي ویاړ او اغېزمنتیا هغه هم د یو لیکوال په توګه د ځان کړي. او چې کله یو لیکوال د خپلې څرګندونې لپاره د اودیو ویژوال میډیم ټاکنه د ځان لپاره کوي، دا یوازنی امکان دی چې دده او دده د هدف ترمنځ درېږي. د لیک لوست لېږدونکی لیکوال ګلزار تر اوسه پورې هم په دې باوري دی چې قلم تر تورې اوچت او پیاوړی دی. زه فکر کوم چې قلم تر اوسه هم پیاوړی دی او یو انسان بل ته ورپېژني. توره بیلول کوي او قلم یو ځایول. قلم د خیاط د ستنې په شان دی، په داسې حال کې چې توره د خیاط د قیچي حیثیت لري. ستن چې کله خیاط کاروي
هغه په خپل سر کې ټومبي، خو قیچی چې کله کاروي او کله چې کار یې خلاص شي هغه تر خپلو پښو لاندې ایږدي. توپیر په همدغه کې دی. د ماشومانو له شعرونو رانیولې بیا تر ژورو ټولنیزو بیانونو پورې، له پخوانو راغځېدلیو ډرامو څخه بیا تر نویو ډرامو پورې، د څلور لسیزو په ترڅ کې دا ټول د ده د الهام سرچینې او الهامي بیلګې دي. الهام او نوښت له ژوند څخه رامنځته کیږي. هغه د ژوند په بېلابېلو اړخونو پورې اړه لري او هغه څه دی چې د ژوند د وږمو او نغمو سره ځان مل کوي. کیدای شي چې دا اوچته نښه په نغمو او انځورونو کې خپله وړتیا ومومي او اوچت شي. گلزار د شاعر، لیکوال، سندربول او ډایرکټر په توګه د هند له نامتو او د درناوي وړ کسانو څخه دی. د ته د الفاظ او کلمو خزانه ویل کیږي. گلزار یو رښتینی استوره دی چې د هند له ویاړونو څخه بلل کیږي. داسې ویلای شو چې یو څوک کولای شي خپل ټول ژوند د هند د کلاسیکي موسیقي په سنبالتیا کې تیر کړي او بیا د هم له دغه سمندر څخه یو څاڅکی ترلاسه کړي. خو کله چې یو چاته له پنځو پښتو څخه دغه استورایي میراث پاتې وي، هغه کولای شي چې په څو څاڅکیو باندې نور هم خپله وړتیا اوچته کړي. د دغه سمندر په ترڅ کې یو هم امجد علی خان دی چې د روح او سرود په نامه سره یادیږي. زه فکر کوم چې موسیقي د پاک خدای ارزښتناک سوغات دی. هر انسان له شهرت سره چې د هغه په دننه کې دی نړۍ ته راځي. د زړه هره ضربه د قافیې او وزن اشاره کوي او خبرې اترې، لوستل، بدلون، سندره ویل، دا ټول د موسیقي برخې دي. تر نمایش او موسیقي ویلو مخکې زه د پاکۍ او تقدس احساس کوم، داسې لکه چې جومات او یا معبد ته ځم. زه داسې فکر کوم چې زه له خدای سره مخامخ کېدو په لور روان یم او د هغه سره ملتیا لرم. امجد علی خان په ګرده نړۍ کې اورېدونکي لري او لیوالتیا ورسره لري. د موسیقي په برخه کې د استاد ستاین لیکونو لیست د یوه کتالوګ په اندازه د پاملرنې او یادونې وړ دی. سره له دې چې نن ورځ ما ډېرې درجې او ډاکټري جایزې ترلاسه کړې دي، خو زه تر اوسه احساس کوم چې زما سرمنزل لا پاتې دی. زه ستاسو ښو هیلو ته اړتیا لرم، زه ستاسو دعاګانو ته اړتیا لرم، ځکه چې یوه ورځ زه د دې هیله مند یم او کوشش کوم چې د موسیقي له لارې زه خدایي برکت ترلاسه کړم. استاد امجد علی خان هغه تلپاتې هندي ویاړنه او حماسه دی چې د ده نبوغ او وړتیا پوله نه پیژني. د هند د ټولو میراثونو په ترڅ کې یو هم د نڅا، د مینې او جذابیت ډک میراث او د هغه ډولونه دي. څېړونکي په دې باوري دي چې کوم ژوند چې د یوه سړي لپاره په نښه شوی، هغه د دغه تلپاتې هنر د یوه ډول لپاره هم بس نه دی. خو د دغې خبرې برعکس څه شی چې بیا هم په دې اړه ویلای شو، هغه دا دی چې په دغه برخه کې سونل مان سنگ هغه څوک ده چې د هندي کلاسیک نڅا تر ټولو ښه استعداد ورته ویلای شو. د ژوند او نڅا ترمنځ کوم توپیر نشته. له همدې امله د شیوا نتراج هم د کائناتي نڅا یوه نښه او سمبول دی، ځکه چې دلته هر څه، هره ذره او د فضا هر څه د نڅا په حال کې دي. هر څه له سهاره تر ماښامه دلته نڅا ده. موږ ټول نڅا کوو، خو موږ زیاتره دغه ټکي ته متوجه نه یو. زه نڅا کوونکي روزم او دغه ټکي ته مې د خپل غورځنګ په ترڅ کې فکر دی، ځکه نو زه په دې باوري یم چې د ژوند او نڅا ترمنځ توپیر نشته. د دې وړتیا یوازې په یوه ډول کې نه ده، بلکې هغې د کلاسیک نڅا په بېلابېلو برخو او ډولونو کې خپل مهارت ښودلی دی. د هغې د دغه حیرانۍ ډک شخصیت یوه لویه ځانګړتیا په دې کې ده چې له یوې خوا زده کوونکې او له بلې خوا د ښوونکي په توګه دنده ترسره کوي. لکه څنګه چې تاسې څومره هدف ته ورنږدې کېږئ، پا
په دغه ترڅ کې ستاسو هیلې او غوښتنې هم لوړې او پیاوړې کیږي. د استاد په وړاندې دی اوس د کوونکې کې ناستل او زده کړه یو طبي خبره ده، خو زه غواړم ووایم چې هر ښوونکی بیا هم د هر وخت لپاره یو زده کوونکی دی. ښایي موږ په دې ونتوانېږو چې هر چا ته د هند ویاړ وویلای شو، خو سونل مانسنګ په رښتینې توګه یو هندي ویاړ او اسطوره ده. د فکر او پوهې د نمانځنې له امله آکسفورډ او هاوارډ اوچت دي. دا به ډېره ګرانه وي چې سړی د دې توان ولري چې د میلیونو خواخوږو د لوږې او غمجن حالت په وړاندې دې په جدي توګه ودرېږي. خو دلته یو څوک داسې هم شته چې خپلې تیوري یې د مرستندوی اقتصاد په برخه کې په نړیواله سویه د ټیټو او خوارو طبقو د قدردانۍ او ستاینې وړ شوې دي. دا څه د حیرانتیا وړ خبره نه ده، دا په خپله یو هندی دی. هو، پروفیسر امرتیا سین د اقتصاد په برخه کې د نوبل جایزې وړونکی. پوهان سین هڅه کوي او په نظر کې لري چې د نوبل جایزې په پیسو باندې یوه ټولنه جوړه کړي. ډېر خلک په هند او ګاونډي بنګلادیش کې د هند دغه درسونه عملي او زده کوي. درې ټکیو ته باید زیاته پاملرنه وشي. یو دا چې لیک لوست باید پرمختیا ومومي، دویم دا چې د تعلیمي ښوونځیو شمیر باید زیات شي، او دریم دا چې د روغتیایي مرکزونو په برخه کې باید زیاتې هڅې او کوششونه ترسره شي. دغه پوهان سره له دې چې له هیواد څخه د باندې اوسیږي، خو بیا هم له خپل هیواد سره اړیکې ساتي او په هغه باندې ویاړي. زه په انګلستان کې ژوند کوم او ډیر وختونه مې په آکسفورډ او نورو پوهنتونو کې درس ورکړی دی. خو دا بې زحمته نه ده چې یو هندي طبه دې په بهر کې په اسانۍ سره ژوند وکړي، ځکه چې هلته خلک ویزې ته اړتیا لري، باید په قطارونو کې د ویزې لپاره ودرېږي. خو له دې پلوه بیا هم ښه سړی هغه دی، یا مهم سړی هغه دی چې له خپل هیواد سره تماس ولري، لکه زما په شان. دا پوهان امرتیا سین په اقتصاد کې د نوبل جایزې وړونکی، یو څرګند اتل او د هند له تلپاتو څیرو او اسطورو څخه دی. یوازې یو څو تنه داسې رامنځته کیږي چې په ناویلیو باندې د سختیو له تېرولو وروسته بریالي شي، هغه هم زیاتره د غریبۍ له امله. خو برعکس ځینې بیا نور د تاریخ په زړه کې داسې ویاړن رامنځته کیږي، لکه مارلید هار دیویداس امیتی، کوم چې د بابا امیتی په نامه سره نامتو شو. هغه څوک چې خپل الهام یې د تولسی داس د کاڼه غوږ څخه چې په جزام ناروغۍ اخته وه ترلاسه کړ. Imagine in place of that Tulsi Ram Nepasi patient, my wife, my children. I said, suppose they suffer from that worst type of leprosy, and if fear engrosses my life, what would happen? Where there is fear, there is no love. Where there is no love, there is only betrayal. This little incident changed the whole course of my life. هغه د زړه له کومې ځان د ګاندي په واک او لاره کې ورکړ. بابا امیتی او د هغه کورنۍ په خپله وړتیا سره د ټول هند بېلابېلو ټولنو د معیوبو او رټل شویو درمانګري او تداوی وکړه. هغه په دې باوري وه چې یو سړی کولی شي بې له ګوتو ژوند وکړي، خو یو چاته په نیمګړیتوب کتنه په رواني لحاظ د بم اچولو معنی لري. Then your life, which people applaud as so glorious, your name, your fame are useless. Modest confession, you say, my life was between my desire and my death a mere shadow. پسترګو کې خوبونو او پزړه کې زړورتیا په تلپاتې توګه له بابا امیتی څخه یو رښتینی او تلپاتې انسان جوړ کړ.
هند تل لپاره داسې یوه ټولنه وه او داسې راغلی چې هغه تل د بزګر په خولو او هڅو ولاړه وه، خو تر دې څو لسیزو پورې یې له هغو څخه ګټه موندلې وه. دوه څیزونو دا هر څه له بدلون سره مخامخ کړل چې هغه لومړی شین انقلاب او دویم یې سپین انقلاب وه. 15 کاله د مخه د سیلابي عملیاتو په بهیر کې د پیو او پیرو یو ساده بزګر د مشیګان له پوهنتون څخه را مسیحا شو چې د هغه نوم ډاکټر وی کورین وه، چې د ګجرات د انن له کوچني کلي څخه را پیل شو او د هند لپاره یې د شیدو او پیو د ټولنې بنسټ د یوه ځواکمن ډله ییز هڅون په توګه را پیل کړ. د هند ځواکمني پخپله د هند خلک دي، موږ دا ومنله او پرې پوه شو چې کله څوک په مسلکي او اداري یو ملک اداره کوي، داس خلک لکه ما غوندې چې ځانونه د خلکو استازي بولي، دوی باید په مستقیمه توګه د خلکو ځواک ته غاړه کېږدي او تر دې به ښه کار کوم وي چې خپل خلک په خپله په کار واچوو. دغه سیلابي حرکت هغه مهال رامنځته شو چې کله ډاکټر کورین د پیو او شیدو د پرمختګ شورا په 1900 کال کې رامنځته کړه او ورو ورو په رښتینې توګه یو ګړي کسان د ډلو او ډله ییزو حرکتونو په توګه یو موټی شول. پخوانۍ تګلاره یې لرې کړه او نوې تخنیکي پرمختللې پوهه یې په دغه برخه کې چې د کیفیت سره ملګرې او وکاروله. نن هند په نړۍ کې د شیدو تر ټولو لوی تولیدونکی هیواد دی چې د هر کال په ترڅ کې تر 100 میلیونو زیاته ګټه کلیوالي اقتصاد او د هغه بهیر ته وربخي. کله چې موږ د هغوی لپاره چې زموږ په پرتله لږ نیکمرغه دي د هغوی لپاره د تنخوا په لټه کې کیږو او عاید ورته پیدا کوو، په دغه ترڅ کې کیدای شي چې هغوی د خپل ژوند سره سامان په ښه توګه وکړی شي. د دغو ټولو لویو تلپاتې هڅو ویاړ ډاکټر وی کورین ته رسیږي چې د هند د شیدو د تولید له امله یې ځان په رښتینې هندي اسطوره باندې اړولی دی. دا ډیره زړه خبره نه ده چې نړۍ هند ته د یوه پخواني زراعتي هیواد په سترګه ګوري، خو تر زیاتې اندازې د علمي بریاوو لپاره په نړیوال ډګر کې د پاملرنې وړ ځای درلود. خو یو سړی چې په یوازې توګه یې د دغه بدلون په ترڅ کې لوی لاس درلود او چا چې د هند د کرنې زوړ میراث له نویو پرمختګونو سره وتاړه او اوس د شنه انقلاب په نامه سره شهرت لري، هغه سړی ډاکټر ایم ای سوامی ناتن دی. علمی مفاهیم د کائناتو سره تړلی مفاهیم دي، خو د هغوی هدفونه باید له اقتصادي، ټولنیزو وړتیاوو او چاپیریالي شرایطو سره چې په محیط کې برلاسي وي اړوندتوب ولري. دا هغه څه دي چې ما او زما ملګرو د 60 کلونو په نیمایي کې په بیلګیزه توګه د غنمو او وریژو د ډولونو او لارښوونو په توګه بزګرانو ته ور وپیژندل. دا د ده بریا وه چې د هکتار د حاصل اندازه له 1.5 ټنه څخه اوس 5 ټنو ته لوړه کړه شوه. د داسې بریاوو ترلاسه کول په طبیعي توګه د هغو بې پایه هلو ځلو نتیجه ده چې د ستاینې او نمانځنې ویاړ یې ډاکټر سوامی ناتن ته ور په برخه دی. بېشکه چې د شنه انقلاب یوه لویه بریا دا وه چې په رښتینې توګه د هغه په رڼا کې موږ وکولای شو چې د کرنې په کیفي تولید او کیفیت کې یو نوی والی او وده رامنځته کړو، او په ډیره لنډه موده کې موږ وکولای شو چې د وریژو او غنمو لوړ تولید په نړۍ کې نړیوالو ته وړاندې کړو. هو، ډاکټر ایم ایس سوامی ناتن د هیواد رښتینی بچی او یوه رښتینې اسطوره شو. د خپلو هنرونو کره کتونکي دا ځانګړتیا لري چې دوی د لویو هنرمندانو د آثارو ارزونه کوي، خو کله چې د یوه ځانګړي ښوونځي د رامنځته کېدو نښې نښانې تاییدوي په دغه ترڅ کې یو شمېر داسې څیرې هم رامنځته کېږي چې د هغو کارونه په یوه ټاکلي چوکاټ او تعریف کې نشي راخیستای. له دغو روښانه استعدادونو څخه یوه هم انجلی ایلامینین ده. برسیره پر دې چې دې د هند او فرانسې په نامتو ښوونځیو کې زده کړې کړې، انجلی بیا همدا سبک رامنځته کړ چې هغه د دې سبک شو. کله چې ستاسې سترګې او لاس د 5 کلو لپاره په ښوونځي کې عادت واخلي او وروزل شي، بیا هم کله کله ډېر شیان سړي ته نه آشنا ښکاري،
خو ایجادګری او نوښت په خپل وار یو لوی کار دی. زه فکر کوم انزورګری نه یوازې دنده بلکې مسلک هم دی. دوی وایي چې دغه انزورونه هر یو په زرګونو خبرې کوي. طبیعي ده چې یوازې خوشی خبرې د انجلې د نبوغ او نوښت په اړه بس نه دي. په دې باب چې هغې د بندیزونو ملاوې ماتې کړې او نوی بهیر یې د هند په هنر کې رامنځته کړ باید خبرې وشي. لکه څنګه چې څرګنده ده چې هنرمندان لیوال دي، همداشان هندي هنرمندان هم زیات لیوال دي چې د هېواد په وړاندې وځلیږي، لوی ایډیاوې او لوی هنرونه رامنځته کړي. زه په رښتینې توګه د هند ارزښتونه او په زړه پورې ایډیاوې له ځانه سره لرم. دا ځکه چې موږ په خپله د نړۍ له ډیرو جالبو او په زړه پورې هېوادو څخه یو او په دې اړه زموږ ډیر څه د مینې او ښکلا څرګندوی دي چې په هر خوا کې تر سترګو کیږي. د همدغې لویې هستۍ او جوړښت د هر اړخیزې څرګندونې لپاره یوازنۍ لاره د الهام او نوښت لاره ده. او انجلی الامنن د هند یوه رښتینې استوره شوه. هغه دا خوبونه لیدل چې باید کمونه سیاست مدار او یا هم د خوارانو یتیمانو لارښود شي. هغه له خپلې کوژدنې سره جرمني ته لاړ. هغه له واده څخه شل کاله وروسته هم پوروړی و. هغه د نرم کارو څیزونو امپایر د 225 امریکایي ډالرو په بیه رامنځته کړ. دا یوازنی څوک وه؟ هو، یوازنی نارایان مورتی، د انفیسیوس ټکنالوژۍ پلار، د څانګې مشر او سیګیو، چا چې د 115 میلیونو میگا واټو په اندازه د هندي ټکنالوژۍ امپایر چې د نړۍ تر ټولو لویه نرم کاري اسانتیا د رامنځته کړه. څه شی چې له نارایان مورتی څخه افسانه جوړوي، هغه په رښتینې توګه د بې ساري انسانیت او هغه انساني ژمنه ده چې د ټولنې ته د هغې په ترڅ کې لوړتیا وبخله. زه هغه څوک یم چې تاسې ما ته د مهربانه پانګوال په سترګه ګورئ. زه په خپل فکر کې پانګوال، خو په زړه کې سوسیالیست یم. زما هدف په ژوند کې د ټکنالوژۍ برلاسی دی. د هند ایجادي ځواک او پیاوړتیا کیدلی شي چې له دې لارې رامنځته شي، خو نه د څو کسانو لپاره بلکې د ټول هیواد لپاره. په 1999 کال کې د انفیسیوس ټولنه په نیغه توګه د ده د مېرمنې سودا تر لارښوونې لاندې راغله. یوازې د 3 کلو په ترڅ کې روغتونونه، مرستون او د بیا ځای پر ځای کولو مرکزونه، ساینسي مرکزونه او کتابتونونه جوړ کړل. موږ په دې باوري یو، په داسې هیواد لکه هند کې چې زیاته برخه یې غریبان دي، باید هره کمپنۍ او هره فابریکا داس یو جوړښت رامنځته کړي چې په هغو کې د ټولو خلکو نیکمرغي شامل وي، نه دا چې یوازې ځاني ګټې په نظر کې ونیسي او د ځان په ګټه هر څه ترسره کړي. هو، دا نارایان مورتی د انسانیت مینوال، د هند رښتینی اتل او اسطوره شو. نویم کال کې هندوستان په ځانی توګه د اتومي نړۍ په ترڅ کې د ګټې اخیستنې د نوي نسل پړاو ته ورننووت. د دغې پیښې تر شا د یوه څرګند واقعیت په توګه د ډاکټر آر چدمبرام او د ده د ډلې هلې ځلې څرګندې وې. ما په ځان ډاډمنتوب د تکسیبي ټکنالوژۍ پر ضد د مصونیت په توګه تعریف کړی دی. که چیرې ځینې شیان تاسو ته په ټیټه بیه او ښه کیفیت ترلاسه کیږي، باید هڅه پسې وکړئ او ترلاسه یې کړئ. خو ځینې شیان چې تاسو ته د رد وړ وي، باید په داسې دریځ کې ورته ودرېږئ چې هغه رد کړئ. په یقیني توګه موږ په اتومي برخه کې دغه وړتیا ترلاسه کړې ده. نن په کرارۍ خو په باور سره نړیوالې ټولنې د هند د اتومي ځواک پیاوړتیا او اوچتیا ومنله. هند ناچار وه چې باید وسلوال شي، ځکه چې په ډیره چټکتیا سره زمونږ په چاپیریال او چمګاوند کې امنیتي حالت د خرابۍ په لور وه. زمونږ د اتومي وسلوال کیدلو دلیل هم تر هر څه د مخه همدغه خنډونه او همدغه لارې چارې وي. موږ هیله من یو چې لږ تر لږه یو باوري اتومي ثبات د ځان کړو،
خو پرښتینی توګه په دې اړه د پاملرنې وړ پرمختګ دا دی چې د هغو په کارونو باندې لاس پورې نه کړه شي. د چدم برام د ژوند او هڅو یوه رښتینې او مهمه غوښتنه د یکو ملګرتیا غونډه ده چې د اتومي ځواک په اړه یې په ګوته کړه. یوه بریا چې په دې اړه مخکې له مخکې د یوه ټاکلي هدف څوکې ته د رسېدو په حال کې د هغه د 20,000 میګاواټو په اندازه برېښنا ده چې تر 2002 کال پورې باید تولید شي. د هند د اتومي نوښتونو د ویاړ په څنګ کې هغه د هند د اتومیکي انرژي د کمیسون په باهبا کې د نړۍ د فزیک د ډلې له مهمو ارکانو څخه دی. ډاکټر آر چدمبرام د هند له نامتو اسطورو څخه بلل کیږي.